څنګه چې تاسو ته پته ده چې سبا 25 مای باندې زمونږ قائد زمونږ لیډر جناب عمران خان صاحب کال ورکړی اسلام آباد ته د حقیقی ازادي مارچ په نوم باندې. نو ان شاء الله چې څومره یوت وینګ دی څومره ایس ایف دی څومره ینګ جنریشن دی هغې ته زه دا خواست کوم چې سبا د عمران خان د خاطره د پاکستان د خاطره د خپل بچو د مستقبل د خاطره تاسو سبا راوځئ او په دې تحریک کې بل چل کر حصہ والی او عمران خان ته ثابته کړئ چې مونږ نن هم تاسو سره یو پرون هم تاسو سره یو او راتلونکي وخت کې هم تاسو سره یو انشاءالله.